ویل کېږي زلمی خلیلزاد د اسلام آباد سفر کې له عمران خان افغان سولې پروسې سره د همکارۍ ژمنه اخیستې او عمران خان هم ورته ویلي چې باثبات افغانستان د پاکستان په ګټه دی. له همدې کبله اسلام آباد هڅه کوي چې طالبان د سولې خبرو ته حاضر کړي، خو بلخوا داسې ګنګوسې هم دي چې خلیلزاد ته د پاکستاني حکومت ورکړې ژمنې پخې نه دي. دغه راز د امریکایي ځواکونو قمندان جنرال سکاټ میلر بیا په کابل کې ویلي چې د سولې مذاکراتو ته د طالبانو حاضرولو لپاره به سیاسي هلې ځلې کېږي، خو د هلمند په څیر عملیات به هم دوام ولري چې څو ورځې وړاندې پکې د طالبانو مهم نظامي قمندان ملامنان ووژل شو. پوښتنې دا دي چې آیا پاکستان رښتیا هم له خپل دریځه اړول شوی دی او طالبان رښتیا هم په هماغومره بیړه د سولې میز ته راروان دي لکه امریکا یې چې غواړي؟ سلامونه او ښې چارې. زه سعید چینوار یم. نن تودې خبرې په همدې تړاو بحث ته ځانګړي دي. سټوډیو کې راسره مېلمانه دي د هرات پخوانی والي فضل الله واحدي، سیاسي شنونکی جمال الدین بدر چې څو شېبو کې به راسره په بحث کې ملګری شي، او سیاسي شنونکی نظیم سمون همداراز د ولسي جرګې غړی عبدالقادر قلاتوال چې هغه به هم څو شېبو کې ځان راورسوي. تاسو ته ښه راغلاست، په خیر راغلی وحیدی صاحب. زه غواړم تاسو نه وپوښتم چې آیا پاکستان وروستیو فشارونو چې امریکا پرې وارد کړي نړیوالې ټولنې کوشش کړی دی او خپل داخل کې اقتصادي کاواکۍ دې ته اړ کړی چې افغان سوله کې بالاخره مرسته وکړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی تاسو ته جناب ورور میلمه چې موږ سره دی او لیدونکو ته همکارانو ته د زړه د کومې احترامات او سلامونه وړاندې کوم. دا د افغانستان موضوع داسې یوه موضوع نه ده چې د کم وخت لپاره وه یا ده، چې داسې خبرې چې پاکستان کوي او مونږ یو امیدوارۍ ته ورسوي، ځکه د دې دا دروغونه دا شل کاله لګیا دي. دا کې سړی بدل شوی دی لیکن مفکوره د دوی هماغه ده. اوس د امریکې د اړخه بعضې نښې نښانې چې لیدل کېږي او د خلیلزاد راتګ شوی دی، دغه یو امیدواري افغانانو ته ورکړې ده چې انشاءالله چې د افغانستان کې به صلح، ځکه دا موضوع د افغانستان خو د افغانانو نه ده، که دا طرف هم دی د افغانانو نه ده او که هغه طرف دی. فقط مونږ قرباني یو او صلاحیت رانه اخیستل شوی دی او دوی چې څه کوي د دوی خپله لوبه ده چې په خپل منځ کې مخ ته وړي. په دا خپله لوبه کې پاکستان راضي شوی دی چې واوړي د ځینو خبرو نه چې کابل او واشنگټن ته داسې نښې لا تر اوسه نه ښکاري، ځکه په دغه کومې خبرې چې دوی کوي او کوم علایم چې لیدل کېږي، لکه تاسو چې مخکې په خپلو خبرو کې اشاره وکړه، دا مرګونه کېږي او دا شیان کېږي. اوس ګورئ، شل کاله مخکې دوی خو د هر څه نه منکر وو چې مونږ پیچته یو خبر، نن وایي چې طالب زه راولم او راوستیم شي هغه دی، ګوره چې راځي هم ده په خوله. یعنې دا خبرې داسې دي چې دا پخوا نه کوم فلم چې دوی جوړ کړی دی، ډرامه د امریکې او د پاکستان، دغه چوکاټ نه چې دوی ونه وځي او واقعیتونه افغانانو ته ونه وایي او افغانان په خپله تصمیم ونه نیسي، مونږ فقط قرباني یو. د امریکې د اړخه د زلمی خلیلزاد راتګ ښه خبره ده، حرکات هم تر اوسه پورې ښه دي، خلک قانع کړي دي، ځکه تاسو ولیدئ چې په اوله کې یو چا سره ولیدئ بیا لاړ، ټول یو غږ پورته کړه چې د ده دا پروګرام څنګه دی او څنګه نه دی. مګر اوس ګوره ډېر سیستماتیک ډول سره دی روان دی او اوس د ملکونو سره ګوري، داسې وروسته به د ډېرو خلکو سره او اصلي مدعیانو سره ګوري. دا خبرې کوي څومره د ده دغه سیستماتیک حرکت د سولې پر لور بریالی تاسې ارزوئ چې نتیجه به هم ورکړي، نتیجه خیز به هم؟ نتیجه دوه خبرې دي. یو خو دا سړی راغلی د امریکې د خوا دی، د بلې خوا نه په خټه افغان دی، په دې مملکت یې زړه سوځي، په افغانانو یې زړه سوځي او په دې جنګونو کې ثابته کړې ده چې د په پخوا وختو کې هم ډېرې داسې خبرې کړې دي چې هغه خبرې د افغانستان په ګټه او د دې جنګ د منځه وړلو دپاره، ځکه تېرو دورو کې د ده دا تجربه او د ده کارکردګي دا هر څه مونږ لیدلي دي چې دا یې کړی. اوس یو شی چې سړی مطمئن کوي هغه دا دی چې په یو ملک کې یو غټ نظامي قوت دغه ملک چې دا ووایي چې نور په جنگ نه کېږي او خبرو ته کښېنی او سیاسي حل وګورئ، دغه په خپله یو امیدواري ده، خو د دې امیدوارۍ په سر کې خلیلزاد روان دی. نو د خلیلزاد د دغه پروګرام ملاتړ د خلکو لخوا هم شته او امریکا هم اشارې ورکوي. د خلکو لخوا دا دی چې دی په کومه ورځ راغلی او دلته د افغانانو ترمنځ کومې خبرې روانې دي، نو په خبرو کې داسې هر
طرف د مثبت ارزیابی کوي نو په دې لحاظ باندې سړی داسې فکر کوي چې یعنی زموږ دا تحلیلونه هم څه بزرګي خو نه ده که نه خو تحلیل هم د دغه علایمو نه کوو او علایم داسې ښیي چې د خلیلزاد دا پروګرام په دې کامیابۍ خواته روان دی او دا هم سړی نشو ویلی سټپ په سټپ دا خبرې تغیر کوي دا خو سیاسي خبرې دي مګر دومره ویلی شو چې د ده دا حرکت ځکه امکان د کامیابۍ لري چې امریکایان هلته اشارې ورکوي چې نور په جنګ نه کېږي بدر صاحب تاسې هم په خیر راغلی بس ته زه به تاسو ته هم راځم سمون صاحب تاسې که راته ووایې چې پاکستان تر کومه حده راضي شوی دی چې افغان سولې پروسه کې واقعي همکاري وکړي وختي خو واحد صاحب دې ته اشاره وکړه چې امریکا شاید چټکه اوسي خو د پاکستان په نیت باندې اوس هم شکمن دی دی بسم الله الرحمن سلامونه وړاندې کوم درنو لیدونکو ته او د میز قدرمنو مشرانو میلمنو ته ګوره امریکا یو ډیر مهم پړاو ته د سولې د خبرو یو ډیر مهم پړاو ته طالبان سره داخليږي چې هغه دریم پړاو د ټاکل شوی په نږدې ورځو کې په دوحه کې هغه د امریکایي او طالبان سره ترمنځ سره شي زه فکر کوم په دې پړاو کې ډیر مهم تصمیمونه نیول کیږي نو ځکه په تیرو دوو پړاوونو کې چې کومې خبرې مستقیما د امریکایانو او د طالبان ترمنځ وشوې هغه یوازې د اعتماد فضا رامنځته کولو دا ځل به په ډیرو مهمو مسایلو باندې تصمیم نیول کیږي او د دې لپاره چې هره ډله وکولی شي خپل تاثیر ولري یو څه امتیاز ترلاسه کړي نو ټول کوششونه کوي امریکا له پاکستانه د همکارۍ تقاضا کړې ده او دا همکاري په داسې وخت کې مطرح کیږي چې راتلونکو څو ورځو کې په دوحه کې ناسته ترسره کیږي معلومه نه چې پاکستان به څنګه همکاري کوي ولې تر ډیره داسې ویل کیږي چې دوی به پاکستان به په هغه کوم نفوس چې په طالبانو په طالب مشرانو باندې لري خصوصا د کوټې په شورا باندې هغوی به په طالب مشرانو باندې فشار راوړي چې له امریکا سره یو معاملې او تړون ته غاړه کیږدي له بلې خوا ویل کیږي چې خلیلزاد صاحب مسکو ته هم روان ده ولې د ایران په اړه څه نه ویل کیږي چې ایران د سفر په اجنډا کې شامل ده او که نه دغه دوه هیوادونه چې ډیر مهم دي پر دې سربیره ممکن د افغانستان او چین د پاکستان ترمنځ هم کومه درې اړخیزه ناسته وشي ولې په ټوله کې هدف دا ده چې امریکا غواړي چې مستقیما له طالبانو سره داسې یو تفاهم ته ورسیږي چې هم دلته په افغانستان کې د دوی حضور ته زمینه مساعده شي او هم طالبان دې ته راځي چې د سولې خبرې وکړي ولې دلته ځینې اندېښنې او شکونه شته له یوې خوا داسې ظاهرا ښکاري چې افغان حکومت څنډې ته شوی ده له بلې خوا داسې ښکاري چې امریکا چې په دې تیرو دوو ناستو کې امریکایانو چې له طالبان سره په قطر کې کومې ناستې وکړې د هغې نه تش تر اوسه نه دی شریک شوی او دا هم تر اوسه پورې معلومه نه ده چې د راتلونکې ناستې اجنډا څه شی ده په کوم موارد غږېږي په اوربان غږېږي په موقت حکومت غږېږي او که په نورو مسایلو باندې غږېږي دا هغه څه دي چې زموږ لپاره د اندېښنې وړ دي ولې په ټوله کې سړی داسې تصور کوي لکه طالبو او امریکایان جمع دغه دوه قوتونه دوی یو څه نتیجې ته رسېدلي دي ځکه چې په تیرو دوو ناستو کې دواړه لوري خوښ پرېښېدل هم خلیلزاد له دې مذاکراتو نه خوښ و هم طالبانو په خپل اعلامیه کې دې ته اشاره کړې وه چې ناستې په صمیمانه فضا کې ترسره شوې دي اوس د افغان حکومت د سرنوشت مسله ده کله چې موږ وایو چې سوله د افغانانو په مالکیت او مشۍ ترسره شي نو زموږ رول دلته بیا نقش تر سوال لاندې راځي همدا لامل ده چې د افغان حکومت د سولې پلان او د خلیلزاد یعنې د امریکایانو د سولې د پلان ترمنځ یو څه تناقض لیدل کیږي ځکه ولسمشر غني چې په جینیوا کې د سولې کوم پلان وړاندې کړ دا همغه د کابل د کنفرانس جغه وه طرحه وه په دې کې کوم خاص نوی څه نه و طالب د اساسي قانون ومني او په سیاسي بهیر کې د ګډ شي او د بندیزونو له لیست نه لرې کوو هغه امتیازات چې د پخوا اعلان کړي نور پکې څه نه و بل یو شی پکې اضافه کړ چې سوله پنځه کاله وخت غواړي دا ځینو خلکو داسې تعبیر کړه چې ولسمشر غني غواړي په راتلونکو ټاکنو کې یو ځل بیا د په حکومت کې پاتې شي او په دې پنځه کالو کې کسوله وشواغه ده او که نه بس په مخه دی ښه بیا به همغه جنګ یې همغه وژنې بی بیا به د تاسو څنګه تعبیر کړه دا خبره زما تحلیل همدا دی یعنې ظاهرا دلته چې کله د موقت حکومت خبره رامنځته کیږي نو په حکومت کې ځینې کسان ورخطا شي ټکان وخوري چې دا موقت حکومت د نظام بنسټیز بدلون ده داسې نه ده دا معمول خبره له جګړې وروسته هیوادونو کې چې کله ته ریکنسلیشن د پخلاینې پروسې ته ځي خو طبعا مخالف خو تا ته نه وایي چې زه د تا تر حاکمیت حضور لاندې انتخابات هم کوم بیا د تا نه به دا تم هم کوم چې ته به دا د سولې معاهدات او دا د سولې ژمنې به هم پلي کوې یو بې طرفه ادارې ته ضرورت ده چې هغه سیاسي انتقال ته زمینه برابره کړي نو که دا خبره مطرح کیږي مونږ طرفدار یو ولې زمونږ ټول غوښتنه څه ده
کدی امریکا هم کوم پلان دی سول لپاره کدی افغان حکومت هم کوم پلان از موږ هدف ته ده چې دغه کې ملی مصلحت نغښتې راو کنه د ملی مصلحت خبر از موږ لپاره سره کړه صحیح او کوم امریکا له طالب سره داسې معاملې کوي چې دلته به د غوی حضور ته زمينه مسایدي د امریکا نظامی اړې د ځای پر ځای او بیا طالبان تر ټول واک انتقالي دا اوس یو مسله ده زموږ لپاره د منلو وړ نه او داسې ګونګسي هم شته مثلا طالبانو بیخي د حکومت اګنور کړی ده چې په دې صورت کې امدام غټه اشتباه ده طالب د دې حکومت موجودیت په دې باندې سترګې نشي پټولی او نه د حکومت د طالب په هغه باندې موجودیت باندې سترګې پټوي موږ دا ویلو پخوانه دا د ټول ترمنځ یو منلې خبره ده چې سوله له پراخ مشارکت پرته هیڅ معنی نه که افغان حکومت پکې نه وي دا پروسه نیمګړې ده که طالب هم پکې نه وي دا پروسه نیمګړې او که جمع نړیوالو سیمه ییز قدرتونه هم پکې نه وي او که د پاکستان همکاري نه وي پاکستان همکاري بیخي شرط ده وبې کې د اوسنیو هڅو ته په لیدو سره اوس معلومه نه ده کنه چې پاکستان په کومه برخه کې همکاري کوي د خلزاد یو تکتیک دا مخکې له دې چې اسلام آباد ته سفر وکړي د ولسمشر ټرمپ په نوم یو لیک هغه صادر کړ او عمران خان د پاکستان حکومت هم بالاخره غبرګون ظاهرا خو عمران خان خپل په کانفرنس کې ویل چې موږ هر نوو همکاري ته آماده یو اوس نو د همکاري معلومه نه شوه چې څه رقم همکاري کوي بدر صاحب څه فکر کوي چې زلمی خلیلزاد روستي هڅې څومره خوشبینون کړي او د سولې په برخه کې د هلو زلو په برخه کې چې ابهامات ته کابل کوم اشاره کوي یعنی ډاریږي او نه څومره اندېښمنون کړي د سولې پروسې په تړاو باندې بسم الله الرحمن الرحیم ټول ته سلام احترام دوستانو په اجازه ورته چې به هم موجود نه یو طرف قضیه طبيعي چې زړه نه خکې دا حکومت دې بل څوک دار څوک شراشه نو چا سرنوشت معلوم نه وي نو ظاهرا هغه دوستان چې تاسو سره د کلونو په امتداد تاسو سره همکاري کوي د حکومت تضمین کوي نړیوال محافلو کې دا وایي تا اګنور کړي او لاړ شي چا سره مخالف لوري سره خپلو کې نو طبيعي دې ابهامات هم راځي او اندېښنې هم راځي دغه اندېښنه طبيعي امر دی باید وشي نو سوله لکه واضح وړاندې لاړ شي بلغه څوک چې زمامداران دي او حکومت هغه په لاس کې دي تر څو چې هغه خبر نه نو عام خلک به څنګه خبر شي دا محمد نور هم اضافه کوي پیچلې کیږي د خبره ما یو دغه د اوس امریکا څنګه سوله واړي خلیل زاد کوم پکیج راوړي دي پکیج کې داسي شاخصي نه چې سړی هغه باندې بحث وکي ولې د اوس پورې پاکستان خو چا سره سلیقې اختلافات نه د یو رئیس جمهور نه تیر شوی کرزی صاحب اوس اشرف غنی دی دا دوړو یو سره اختلاف صحیح بل سره اختلاف کیده یعنی تاسو فکر کوئ چې د امریکا تازه هڅو د افغان حکومت د سولې هغه هڅې چې تر اوسه کړې ټولې نه فکر دي یو طرف ته کړې ونه غوړه دا بل اخر دا نه کیږي چې امریکا هم د ټول افغان حکومت پر د خپل وړاندې لاشته د شوروي تجربه بیا موږ تاسو سره شته دي دا هم نه کیږي چې افغان حکومت وایي چې ټول مالکیت ماته والا کوي دا مې ګومان کوم چې یو بایدس قیاس ده دا دروست خبره نه ده درته موږ دغه ده پاکستان خو ځنې خپل مصالح باندې ټینګار کوي مثلا ځنې هغه غوښتنه چې هغه د افغانستان حکومت هر یو شمه شراشه نه ده بر منل وړ نه وي ځنې غوښتنه چې هغه باندې بحث کیدای شي اوس دلته امریکا تنازل نه کړی شپږ کال وکړي پاکستان باندې کوم انتقاد شو جنجال شو خلک مال شو پاکستان ډیر داسې یو تکتیکي انداز باندې ځان ډیر خوګم نه کوو وړاندې لاړ داسې وخت راغلی چې امریکایي نقش لکه دی ټول سیمه کې ګومان کوم چې لنډیږي د سیمه ییز هیوادونو نقش لکه اضافه کیږي دلته په دغه ځای کې اوس دا دی چې امریکا د څونه تنازل کوي د پاکستان په حق کې اے پاکستان دغه د خپل غوی په اصطلاحات باندې د منطقي چودره هټه مشري ورکوي کنه ورکوي ملکی خو ورنه کنه پاکستان څنګه تنازل کوي پینځلس کاله مخکې چې امریکا خپل ټول تمام قوت سره افغانستان کې وجود درلوده یو لس کاله مخکې یو لک پنځوس شپېته زره خپل افواج درلوده هغه وخت هم پاکستان د خپل هماغه د دوستانو چې طالبان دي کومک نه هغوی کوم کمیو کاستې هغوی ونهکړه اوس خو چې امریکا وتلو حالت کې دی اتلس زرو افواجو منځ کې دغونه تعداد دوی پاته شوی دی او خپل تنګ دی د دوه ورځ مخکې تاسو د امریکایي جنرال د سنا د سټیډینګ کمیټي ته تاسو بیان اورید چې موږ د جنگ ټول حالت کې نه یو دغه سیاله کې ګمان نه کوم چې هیڅ هیواد د خپل غوښتنې نشته راشي نو به ملک لیس به اضافه وکي اما دا شو امریکا کم شروط باندې غوښه مذاکره کوي دغه ځای چې بیا افغانستان حکومت د باندې خني ورده کچری موږ خبر نه یو د 15 کال دستاوردونه یعنی دون هغه د تاریخي ریشي مسایل څه پورې حل شوې نه دي دوی په سر امریکا یا خلیلزاد څه خپل کې نه اوس خبرو کې نو بیا د افغان حکومت بیا د وجود فلسفي لمنځه ځي بیا دوی ولې بیا کوم منطق به حکومت کوي مثلا ډورن کرخه دی فرض کا
یا د اوبو مسله دی یا نور داسې مسایل دي چې یا د افغانستان بهرنی سیاست مسله دی، تجارت دی، دغه د واګه او د کراچی دا مسایل په اړه حکومت خپل هم وایي چې بحث لا نه دی شوی، هیڅوک په دې باندې بحث حق هم نه لري. کله چې دا مسایل حل شوي نه دي، پاکستان سره د پاکستان په رول باندې خوشکونه پیدا کیږي. بل زرا شمه دغه ته ګوره، خو ګوره پاکستان هیڅکله نه دی ویلي چې موږ کومک نه کوو، همیشه موږ کومک کوو. متونه کی پیدانه کی ریسرچ کړه، دغه تلاش سرچ کړه دی ګوګل تلاش خیر دی، اس کله نه ویل چې موږ افغانستان دغه کی مداخله کوو، اس کله نه و چې موږ سولې مخالف یو، اما بیا هم دغه کار نه افغانستان حکومت ټول ادوار کې راځي نه، او دا کله شامل جو وارد صحنه شي تنازلات کی د افغانستان خوخه باندې یو نیمچه جو راځي شنو الته معلومه کیدای شي. دوم خبره متاسفانه شاید دوستان شاید ما سره دغه مخالفت کی نه پوهیږم څنګه نظر بل لري، برداشت شخصي زما دغه دی د افغانستان غوندې هیواد کې اوسه پورې تاریخ په اوږدو کې جنګونه راغلي دلته د ائتلافي حکومتونه وړاندې نه تللي ورل، او هغه غلط تجربه لرو موږ چې کله ائتلافي حکومت شروع شوی دی هغه نه پاس یو بدترین جنګ د موږ بیا بیزو، یعنی که چېرې موږ سره داسې یو د برداشت او د پلوریزم یو دغسې یو تحمل کلچر موجود وي، مثلا د مجاهدینو خو ایډیالوجي نه ګڼه ټول مشکل نه درلود، یو خلکو دوستانو استادانو شاګردانو انډیوالانو پېښور کې دی ډېر اوږدې شپې سره تېرې کړې وي، او سر بل سره کابل ته چلالو نو دوی سر نه کېده چې لس ورځې حکومت وکړي، اما اوس تقریبا ډېر اختلافات واټن ډېر ضعیف دی لرې دی، ګوره د کابل اوسنی حکومت د اوس چې کوم اساسي قانون لري کوم نظام لري ټول ابعادو نټو بوټ سره طالبانو هغه بل افکار چې هغوی لري دیکھی یو نقطہ ہم دسی وصل نہ معلوم کی چھ مکسر دیو سرکی نو داغه مشکل دشی اوس دیکھی نہ پویگم چھ خلیزان نسخہ دگی کامیابی گی یاد بلچہ نسخہ کامیابی گی سولا بوش خلگین دا واٹن مزن نزدیک اوس صحیح فرض کو سینریو دغه سراشی ها طالبان راش د اساسی قانون منی بیاغه طالبان چ قطر کی دی یاغه طالبان چ مثلا اسلام آباد کی دی د خپل جنگیالی چھ کلوک جنگی گی دسی توجہ کول جسٹیفای سن کی داشی د مون جنگ سن کړه دی تو سمراشم دغه وسنه شرایط د حکومت دی دا چې منین نو پینځه کال داسته قربانای جنجال د څنګه وو یو بل خدام یو دوره حقیقت د خلاف قیاس دی ورخه چې طالبان د تنات حجوخه وزارت ورکې سره محکمې سره راضی شي دا هم نه کیږي دا مشکل دی نه وچ نیمکاینو د افغانستان وسنه د قومي واحدونه یا اداري واحدونه دا سمتون نظر کې ستونی سي وسنه سیاسي تنظیمونه چې دغه خپل وانډه واړي کم څوک مدد شي طالبان د برنی حکومت پرې دلته دا سوالات دی ګور دا ډیر مشکل دی پیښل موضوع دی چې د ترسو راځون ګمان کوم دا یو کال نشه درې کال نور اضافه دا وخت وړي زما د سیو برداشت کیږي ډیر مننه وحیدی صاحب اشاره ورته شوې چې کچیر ته امریکا په خپل سر رواني افغان سولې په پروسه کې او ماغه جدیت باندې او ماغه بیړه باندې چې امریکا ورته لري بل ورځ جیمز ماتیس ویل چې نور د افغانستان د څلوخ کلن جګړې د پای ته رسیدو وخت را رسیدلی دی کله چې په خپل سر رواني کله چې په دومره بیړه رواني پایلې څه ویني پایله خو کده د حکومت او د امریکانو ترمنس معاملې ته توجه وکړو نو د امریکانو خبرې د دې حکومت له اړخه چې کوي بالکل صحیح دي ځکه دا هغه حکومت دی چې یو ټکی د امریکانو دوی نه دی رد کړی کله تاسو اورېدلی دي چې ویلي یو هغه سیاسي د امنیتي مسایلو کې د بلاک واټر په خبره کې دوی لږ غونډه خبره کړې و حال څنګه شو موږ ولې ځان ګول وو چې دا موږ سوګ یو هغه بل خبره ده لیکن خبره دا ده چې د حکومت سل په سلو کې د امریکانو تر تاثیر لاندې ده تاسو چې خپلواکي ورسپارل ده خپلواکي ورسپارل بالکل ورسپارل زه نه وایم ټول افغانستان وایي کنی تاسو یو ځکه یو مثال وایي چې امریکایي یو شی ویلی او مونږ بل شی وایي او مونږ منطقي وسو چې دا زمونږ کار منطقي دی یو ځکه خو دې سو وایي چې دا چې دوی منلای نه حق ته به حق وایو دا حکومت د دوی تر تاثیر لاندې ده د دې جوړ کړه ده او دوی پر مخ وړي دا خبره ثابته شوې ده یوازینی امدا حکومت هر حکومت یو څوک لري چې غزن سپورټ اخلي خو بیا هر حکومت یو پالیسی لري چې تر څومره حد پورې در سره مخ کیږي یعنی ډیل کوي تا سره مثلا کستا سے مطلب ګوره تاسو د تیر حکومت نه کستا سے مطلب د دې نوی
چې اشاره مو د کرزي صاحب د وخت زوایم ستاسي اراده ستاسي د حکومت وخت کې د حکومت اراده د سولې په تړاو باندې او د وسنی حکومت اراده د سولې په تړاو باندې د امریکا د اراده سره څه مشخصات لري څه توپیر لري تاسو به بیګا ورېدلې ستاسو خپل تلویزیون کې خبرونه مو ورېده بله کرزي صاحب څه وویل اول چې ول سره د ارزښت کاری ګوره اوس مونږ مونږ دا وایو چې دا شی ملي شي ملي معنا دا چې ټول ملت کې ګټه پکې شامل شي لکه اوس دا کومه هڅه تین شوې هغه دفتری ده هغه یو رسمي هیئت ده ملي هیئت دا خبره چې حامد کرزي وکړه چې ارڅ دي اول څه ګوره دا نمائندګي دلته نه کوي نمائندګي خو نه کوي خو تاسو د حکومت تاسو د تیر حکومت یو برخه وي زه په غیبه نه خبره کوم زه په دې باندې خبره کوم واحد صاحب زه په دې باندې خبره کوم چې دغه دریس چې کم دریس تا ورته اشاره وکړه چې ولسمشر پخانی ولسمشر حامد کرزي ورته خبره کړې ده ام دغه سی کابل هم وای چې هر څه دی ولستا یا کابل تا ښکاری کنه چې لوګر کې دومره خلک وژل وای کنه یو ورځ ته خو چې هلمند کې دومره بے ګناه وژل ته خو چې کابل کې نه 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 د سولې د هڅ په مقابل کې موږ سره خبرې دا په دې میز نه خلاصيږي دومره خبرې را سره دي چې په دې نه خلاصيږي یو مثال زه په مزوت پیدا کوم یو بل منفي پیدا کوي په دې باندې دا ډیالوګ زما مطلب په دې کې د سولې په هڅو برخه کې اساسي مشخصات اوسني کرزه سبب د امریکانو په کومک راغی دا نظام جوړ شو د دې په کومک صحیح وسم د دې کومه غواړو خو غلامی د چانه کو هر څوک چې په دغه میز وایم د دې ملګرو مخ کې وایم چې ټول واوري غلامی د چانه کو مونږ افغانانو تاریخ معلوم دی او لا په نو هو را باندې نن راغله ده کوم وایو کنه وای خلک راته وای خو دلته یو مسله ده دا د سولې مسله چې کومه ده اوس دومره غټ جنجال ده چې لوبغاړي پکې ډیر شوی دي په تیر حکومت باندې وکه هم دادا تاسو خو استازیتوب نه کوي خو بیا هم تیر حکومت باندې وکه دادا چې دا مسله کاغوی په اسانه ډول باندې حل کړي وي امریکا سره په توافقهم باندې کړي وي اوس به دومره غټه مسله نه وي طالبان د دوی د لاسه د تیر حکومت د لاسه وي غرونو ته ختلي دي اوسنی حکومت نه دی خېچولي تاسو دا خبره چې کوي چې هغه حکومت زین کوم چې خه تاسو اوریدلې دي ګوره خپل میډیا والا سي بیا دومره څنډه وهای کنه مونږ بیا هغه اصل خبرې غواړې زه درته اصل خبره کوم په هغه وخت کې صلاحیت هم د امریکایانو سره مثلا مالی صلاحیت تاسو نه اوریدل چې دا حکومت چې غواړي چې 40% مونږ تر کوي او 30% خپل مصرف کړی دی ګوره دې کې خو رقم رقم خبرې دي یو تعداد خلک داسې وای وای په هغې وخت کې ډېرې پیسې راغلې که صحیح مصرف شوی ده هغې وخت کې دا 15 منزله نه وو ته چې کابل ته نه وای راغلې کابل په څه حال و دوی چې د فساد باندې شرط ورته خارجیان ایښی ده چې د فساد مخه ونیسه دومره فساد چې ده چیرې ده خو شو دې اندازې پورې تا په انتخابات د مطالعه کړه تا د یو بل کار مطالعه کړه تجارتي اړخ مطالعه کړه یعنی مونږ همیشه د رښتیا نه ځان پسندو او دا کار نه ده او که څوک چې نه ده وایي چې حکومت چې امریکا چې په کومه امریکا چې حکومت په افغانستان کې جوړ کړی د خپل امریت غوښته ده او د ماغه نو د کرزي صاحب د دې سره چې وران شوې ده څومره وخت بکیږي څو کال بکیږي تقریبا 15 کال 15 کال یو څو ګور سره وران وی هغه اصلاح کوي شي امریکایان اصلاح کوي شي ګوره دا پروژه د امریکایانو دا کار د امریکایانو دا یعنی د افغان حکومت چوپتیا په دې معنا ده چې د امریکا کومې هڅې کوي هغه سره موافق دي تاسو هم دا وایي یعنی سکوت مانند رضا ده کنه دا خو کتابو ویلی دي صحیح ده سمون صاحب خلیزات ته یوازې په دې سفر کې پاکستان نو ورلغاړي شي قانی کې یا راضی کې یا ژمنه ته نه واخلي روسیه ته هم روان دي ازبکستان خو یا هغه خو پنه خبره ما افغانستان سره راضی کیږي روسیه ته روان دي څومره به روسیه وکولی شي چې د افغان سولې په تړاو باندې خلیلزاد قانی کی یو خدا د حکومت د حاکمیت مسله د خپلواکۍ استقلال ګوره امریکا دا یو ډیر غلط برداشت چوي د حکومت د امریکا لاس پوڅ سید نه ده دا سې نخ کاری نه ز خپل په دې باور ما چې امریکا په ځینو مواردو کې افغان حکومت ډیره خپلواک آزاد ولې په ځینو عمومي مسایلو کې چې هغه مشترک مسایل دي مجبور د ځینو نزاکتونو لمخې دا سید موږ په سیاسي او اقتصادي لحاظ په امریکا باندې متکی ولې په 2014 کې عملاً کرزي صاحب په وخت کې د دې په ورته وضعیت سره مخ امریکایانو طالبان په قطر کې سره کېناسه حتی د قطر دفتر د طالبانو د
د یو غیر رسمي جوړښت په توګه هلته افتتاح کېده. بیرغ یې جوړ سو اسلامي امارت دفتر د شان کرزي سخت مخالفت وکړو. بالاخره هلته د هغې ځای خپل سفیر راوخت. امریکایان مجبور وو چې دا مسله هملته پرې پروسه هملته قطع سوه. ځینې خل وایي چې که چېرې هماغه بهیر شروع شوی نو امریکا او طالب به کومې نتیجې ته رسېدلي وي. لکه یعنې اوس چې دا کومه لوبه روان اوس چې دا حکومت څه نه وایي دلته به ځینې نزاکتونه د افرادو مسله ځینې تمایلات دي. ځینې تمایلات دي مثلا کېدای شي ولسمشر غني ویل کېږي چې د امریکا په خوښه روان دی، یعنې هغه سره خپل مجبوریتونه به لري، نور ځینې تمایلات دي. دې له وجې هغه غږ نشي کولی. ولې نور موږ ګورو مثلا دوی چې دا کوم پلاوی منګه ګورو مثلا دوی چې دا کوم پلاوی وټاکه د حکومت له منځه دا معنا سي رشخن وي. یعنی په سوله دا کسان چې دوی ټاکلي نو توخته په دې کې به داسې مرګ چې ته پیدا کړي چې دا وسانه سړی توب وکړی سي. معنا دا چې دا موافق نه ده یا د موقت حکومت د اوازو ردول یا موافق نه ده که اراده نه لري. دلته یو بل خبر هم ده هغه اراده کې ورسره کېدل نه غواړي چې امریکا یې حکومت کې سخت نیمګړتیاوې سره کوم پلان چې ولسمشر غني وړاندې کړي کوم اپروچ لري موږ په دې باندې نیوکه کوو. دای غواړي له طالب سره هم د حزب اسلامي په نرخ باندې سوله وکړي. نو په دې خونه کې چې وسله په ځمکه کې د اساسي قانون ومنه ده ولس کلنه جګړه خو ته په دې نشي حل کولی. طالب خو صحیح دی او قوت دی دا قرباني غواړي. امریکا او د کابل په هڅو کې څومره تناقضات ویني؟ تاسو ورته مخکې اشاره وکړه. ګوره اساسي تناقض اوس اول هم دا مثلا موقت حکومت په غیر رسمي ډول د امریکایي رسنیو غربي رسنیو لخوا مطرح شو چې په لومړي او دوم راوند کې هلته په دې باندې خبرې شوې چې کچېره سیاسي بهیر ته لار پرانیستل کېږي موقت حکومت به جوړي. دلته فورا ځینو کسانو په حکومت کې حتی په رسمي ډول هم د رسمي اعلامیې له لارې مرګ رد کړه. ځینو کسانو دا مسله داسې توجیه کړه چې موږ بیرته نه یو مکلونو ته نه ځو دا به د بینسوان طرحه یو څنګه څنګه دا په دې معنا نه ده. یعنی هغه کوم کنسپټ یا کوم اخذ چې موږ د موقت حکومت نه لرو معنا ده چې که اوربان کېږي د سولې تړون لاسلیک کېږي موقت حکومت طبیعي خبره ده. مشران ناځي دوی به دې تجربه لري په ټولو هېوادونو کې دا شاید جګړې وروسته هېوادونو کې دا مسله طبیعي ده. نو بیا خو داسې نه کېږي چې تړون به هم کېږي اوربان به هم کېږي او بیا به طالب وایي زه راځم سیاسي پروسه کې مدغم کېږم. بیا به ولسمشر اشرف غني به وایي چې د ما د کمیسیونونو تر مدیریت او ادارې لاندې به ته راځي ما سره به ټاکنې کې دا تا ټاکنې دا نن د کابل پیلې باطل اعلان کړي ته به بیا دا له سره کې. نو دا خو دلته ډېر زیات مشکلات نور دي. ښه اوس د مسکو رول ته راځو. ګور مسکو د افغانستان لپاره یو امنیتي مسله ده. امنیتي مسله په دې په دې وروستیو کې چې داعش په افغانستان کې ظهور پیدا کړ ورس سر بلې مخ په زیاتېدو د مسکو ویره دا وه جمع د چین چې دا شی زموږ تر دروازو راورسېده او د دوی لپاره ښه انتخاب چې مبارزه وکړی سي د داعش د نفوذ مخه ونیسي هغه طالب و. طالب ته دوی وسلې ورکړې دوی امکانات ورکړه. حتی تاسو به د ضمیر کابلوف هغه خبرې اورېدلې چې موده مخکې طالبانو د نغدي پیسو وړاندیز هم کړی چې بیا دوی ویل چې موږ رد کړه د وسلې او مهماتو نور همکاریو خبرې چانه پټې نه دي. نو د مسکو خپل غل لري. مسکو به هم له امریکا نه د دې ګرانټي اخلي چې سعید زه تا سره د افغانستان په سولې پروسه کې یعنې د مسکو راضي کول امریکا لپاره اسانه دي. اسانه دي هغه به هغه به هغه به خپل منځو کې خپل سفر کې د لوی غوټه خلاصې دي. مسکو واشنگټن دوی په لوی کچنه اواز افغانستان د منطقي او د نړۍ او په دې کې دوی ستراتیژیک هغه لري تعاملات لري. ممکن امریکا مسکو ته مسکو د پسیمه کې د امریکا او د سیمې د روسیې د ټکر یو برخه ده. ما ویل چې افغانستان د روسیې لپاره جیو ستراتیژیک او جیو پولیټیک دا شی نه دی. امنیتي مسله ده افغانستان لپاره. حتی امریکایان هم داسې ویل کېږي چې دلته اوږدمهاله څه د افغانستان کې څه نشته. زه ته دا وایم که چېرې افغانستان د امریکا لپاره جیو پولیټیک وایي جیو ستراتیژیک وایي نو اول به زموږ همدغه همسایګانو ایران او چین او روسیې د 2002 کال کې چې کله ناټو په افغانستان باندې یرغل کړ خو دا خو ټول د افغانستان کې د ناټو ځواکونو ټول د حضور مشروعیت امنیت شورا پورې تړلی. همدوی ورته نه یوازې ملاتړ یې وکړو سپورټ یې ورکړه. د اوس ناټو ته لوجستیکي امکانات له کوم ځای راځي؟ له مسکو نه راځي. د منځنۍ آسیا هېوادونه ایران لومړنی هېواد و چې امریکا حضور سره هلته موافقت وخود. چین دوی خپله هم د سیمې هېوادونه ګوره طالب د سیمې هېوادونو لپاره داسې ده لکه چین او د مسکو لپاره دوی په ظاهرا ډېر په ټوله کې ایډیالوژیک ژور اختلافات دغه لري ټکر لري. حتی چین هم نه غواړي چې په هغه پخواني شکل باندې طالبان دلته واکمن شي. دوی هم غواړي چې دا پروسه باید د افغان حکومت
د سولې پروسه د افغان حکومت له چوکاټه ترسره شي، ځکه هغوی نه غواړي چې داسې یوه ډله په افغانستان کې حاکم اوسي. او روسیه هم داسې نه غواړي؟ روسیه هم نه غواړي، هغوی فقط تضمین غواړي، د خپل امنیت تضمین غواړي. کوربدان بدر صاحب، څومره موافق یاست د سمون صاحب د خبرې سره؟ دی وایي چې کابل طالبانو سره هماغسې سوله غواړي، څه رقم سوله چې د حزب اسلامي سره وکړه؟ فکر کوئ همداسې ده یا فکر کوئ د طالبانو توقعات له دې نه ډېر بالا دي، یا فکر کوئ چې امکان لري چې کابل دې ورسره په ډېرو هغه بالا غوښتنو باندې توافق وکړی شي؟ حزب اسلامي سره خو د قضي صاحب وختن وفود تګ راتګ کېده، باسلید وفود به راغی، غیرت بهیر ډاکټر صاحب غیرت بهیر، یعنې تاسو وایئ چې هغه هم دومره په یو دم نه ده شي؟ عرض کوم، هغه ډېر ادوار تیر شو، منځ کې بیا اقتراحات او بیا پیشنهادات او بیا هغو کې ډېر اصلاحات ترامیم راغی، بالاخره دغه شی شو اوس راغی. اما طالبان اوس پورې مستقیمن د کابل حکومت سره خبرې نه دي کړې. یو بلکې د ایدولوژي اختلافات ډېر زیات واټن لري نسبت د حزب اسلامي او د حکومت، ځکه حزب اسلامي اکثر غارشد راځه چې انجینر صاحب سره شمارل کېده، ټول کابل کې موجود څو وزیران او څو والیانو یو حد پورې دلته نظام کې وو، بل هغوی عسکري برخه بیرون کم پاتو دونه زیات نه وو، لکه طالبان چې کوم سیخل دي اوس د افغانستان د اوسنۍ جګړه کې حزب اسلامي هغه اندازه کې نه وو. بل دا که فرض که داسې یو سیناریو راشي، طالبان راشي د انتخاباتو منې حکومت دغه مخ سمون صاحب کوم سیناریو ترسیم کړه، دغه کمیشنونه به دا شکایت به دا انتخابات به دغسې حالت راشي، نو طالبان خپله ځان باندې بیا عریضه کوي. نو بیا ځکه طالبانو دا ایډیال کوم تحریک شي، دا انتخابات د دې ډایریک سره شته نه سره هېڅ بند باب کې داسې نه راځي طالبان انتخابات تنکې دي داسې نه دي. اوس خو دلته یو ټکر دی، څنګه کېدلی شي چې افغان حکومت او امریکا دې له دغې حالت نه تېره شي، یا دې طالبان دې له هغه حالت نه چې ټکر ورسره لري؟ تر څو چې خوب وي، چې بیدار شي نو خوب نه وي، نو هغه بیدار شي نو خو د دنیا بل حقیقت لري. هغه او طالب سره کښېنه، طالب خو مجبور چې خپل هغه جنګیالیو جسټیفای وکړي، د ما یو ټن ولې اخیستی دی یو سل شته درجه تغیر کوم، یو سل اتیا درجه نو دې کې څه حکمت دی؟ اول قرآن نه به آیت بروړي، بیا حدیث نه بروړي، بیا فقها و اقوال نه بروړي، بیا د سیمې مسلحت به وړاندې کوي، ما د حکومت سیمې مسلحت ته نه شروع کوي. دا وګوره ډېر تفاوت دی ګوره دې دغه کې د اسلامي تحریکونو چې کوم تاریخ ته د نړۍ دغه ګوري، ټول اکثر د اخوان المسلمین شاخې دی دنیا کې، دوی تقریبا اکثر مکاتب د عصري اداراتو هلکان تشکیلوي، ځوانان تشکیلوي چې پوهنتون نفره شوی دی. اما طالبان برعکس یو راډیکال اسلام غواړي، هغه چې ملایان دي، مدرسې ملایان دي، چې هغه حلقوي ملایان دي، هغه یو مثلا یو عالم دغه حلقې تدریس کې د خلک څرخي، دوی ډېر فرق کوي ګوره. اوس دوی چې راشي د حکومت سره دغه چې مثلا اوس د افغانستان کې د اوسنۍ چې کوم زموږ تاسو نوی منطق روان دی، دغه منطق پوهېدو نه، خو یا دوی سره د منطق کې کوم داسې سیخل موجود دلیل موجود نه، خو دوی مخکې راغلي به دلته یو خبره. بدر صاحب، تاسو ویل چې طالبان به خپل خلک څنګه جنګیالي به څنګه جسټیفای کوي، هغوی ته به څه تلقین کوي چې په څه وجه باندې موږ د افغان حکومت سره یو ځای شو یا مثلا سوله مو وکړه؟ مخکې طالبانو داسې وښودله په خپله اعلامیه کې چې زموږ جنګیالي چې دا د اوربان امر ومنه، په دې معنی چې هر څه هغوی صرف زموږ امر ته انتظار دي، صرف امر ته مو انتظار دي. بل دا دی چې طالبانو کې دننه بیا هغه ځینې کسان چې راغلل افغان حکومت ځواکونو سره غاړې وتل، وی ژړل، ویډیوګانې راغلې، مثلا نږدې ورسره وګرځي، هغوی ته سزاوې اعلان شوې. یعنې تاسو فکر نه کوئ چې طالبانو سرتیری مخکې له مخکې نه دې مسایلو ته آماده دي، سولې منلو ته آماده دي، چې په هر قیمت یې صرف د مشرانو تر منځ یو اختلاف دی؟ ګوره موږ دا سګوره عالم دغه کې نه یو، ګوره خیال کې نه یو، واقع بینانه صحبت خو هغه واقعیت موږ ولیده، نو په اخر کې موږ واقعي زه به تر کوم واقعیت وړاندې کوم. سګوره د تاریخ د بشریت کې د ټول نه هغه ستر کس چې هر خبره منل کېده پیغمبر صلی الله علیه وسلم، موږ چې کوم مستند احادیث سره دغه ثابت شو تاریخ کې، هغه هم چې کله قبله تبدیل شو قبله، نو دا منځ ولاړو جبرائیل راغی وحی وشو چې دغه قبله بیت المقدس اوس مکه شو، لس کسان علاوه نور صحابه کرامو نه ګرځېده، هغه څه شک پیدا شته ولې اشتباه شو څنګه شو. بیا بعد مونږ پاتې ته توجه وک چې وحی راغی، هغه خلکو جبرائیل راغی، اوس آیات راغی، قبله دانه دینه بس الته شو، بیا خلکو منل. نو اوس دغه اوسنۍ مشر سیاسي مشران که څه مذهبي څه غیر مذهبي نه، جو پیغمبران نه، د ملت اشرم بشره دي چر څو بني ورس یو هدف ور خلک غوسه راځي، ورس په توجه غوړ خلک غونه دسی نه کوي چې تار خبر چې رومني با اقل نو نه مني، بل دغه تراش ور دي، بل خدای امریکای دغه تراش، زما امریکای بیړه نام لګ ورخته یم، بس بیړه کوي
دوی چې پوخه بل ځایونو ته کار کړی دلته داسې یو خلا رانشتل ده. مثلا لیبیا کې دوی ناڅاپه ووتل، هغه جنجال ته هلته ووته. د سوریې نه دوی حلب دروازو نه شاته شاته شو، بالاخره هغه د شمال شرق د سوریه کې د فرات کناره کې لږ ځای پاتې دی چې کردانو سره اوس کومک کوي. هلته منبج باندې کله ترکان هم لو کونه، هغه ځای نه دوی ووتل کومکونه کوي. همدغسې مثلا عراق کې ور د بیړنۍ انسحاب یا شاته تک چې دی، دغه ډېر بد عواقب لري. بیا دلته موږ چې موږ عجله لرو، سوله غواړو، سوله غواړو، نو زمین حقیق نه دی آمده. اول د کابل چې ستا همکار حکومت دی، هر خبره ستا امنی حکومت، نو که ته نه یې نو د حکومت چلولو مشکل دی. یو واقعیت دی، خو د حکومت اوس تا سره نه جوړ، ته څنګه سوله کوې دلته؟ سولې دپاره یعنی مجبور چې ته یو واټن نه به سره لږ نږدې به کې. اوس تا مخکې اشاره وکړو، مثلا د سمون صاحب لږ اشاره وکړه، دغه د آیات ټاکلې سولې د افغانستان سیاسي واحدونه چې هغه تنظیمونه عبارت دی، هغه د حکومت تشکیله بالاخره سیاسي حلقې مؤثر شخصیات، او دوی باور نه کوي، دوی څنګه قانع کوي؟ داسې نه کېږي چې یو کس فیصله وکړي ټول به ومني. داسې حکومت دی نه، دلته بشار الاسد حکومت کوي، صدام حسین دلته حکومت نه کوي، دلته دغسې یو بل لیبیا قذافي دلته حکومت نه کوي. دلته ډیموکراتیک نهادونه دي، بالاخره ته مجبور چې خلکو ته مراجعه وکړي، خلک تا ته رایه ورکړي تصویب. اما بلخوا طالبان لپاره تاسو د یو دغه باندې اوربند باندې درې ورځې اوربند باندې، هغه اوربند خو دوی شرعي توجیه لري چې پیغمبر دغه سوله حدیبیه وکړه، دوی لري دغسې توجیه لري. اما دا چې بیا راشي دغه سیټ اپ کې چې دوی اوس ځان دپاره یعنې غیر شریع بولی دغه ځای پوزیشن، نو طالبان ګمان نه کوم چې ټول خپل افراد سره داخل نظام ته راشي. د جنگ هم داسې کوم مکان بخت ډیر مګ کور ودان. دغه تضادونه واحد صاحب څومره خطرناک دي؟ مثلا امریکا وایي چې ناتو مشر ابل رزویلی چې په افغانستان کې باید امریکا یا نړیوال ځواکونه ډیر وخت پورې پاتې شي، طالبان وایي چې نه نه دی پاتې کیږي. همداراز د افغان حکومت او د امریکا د سولې په پلان کې هم تضاد دی. همداراز د طالبان هیڅ کله نه غواړي چې افغان حکومت سره کینی. دغه تضادونه دغه پروسه څومره جنجالي کړې ده؟ اصل خبره دا ده چې راځي د دې تضاد جوړونې مو ځای پیدا کړو چې دا تضادونه څوک جوړوي. مخکې تاسو ویل سمون صاحب خپلو خبرو کې ویلې، دا یوه فارموله ده په ټوله نړۍ کې چې چیرته جنگ وي، چې جنگ کلاسیکي بیا به کینې خبرې به کوي، او که دا په ملي سطح نیسي که په بین المللي سطح نیسي، بې د دې نه نه کیږي. اوس زه څه وایم، مونږ داسې خلک پیژنو چې دا اوس تضاد پیدا کوي، د دې غم وکړي. نو مونږ خو چې تضادونه دي د منځه لاړ شي، ښه دا به څنګه کړو؟ دا خبرې هم زموږ لږ غوندې ډېرې پراخه لاړې، او دا په دغه پنځلس دقیقو کې نه کیږي. نو چې لږې راټولم کړو خپل منځ کې، زه داسې وایم چې مونږ افغانان ولې خپل تاریخ ته احترام نه کوو، مراجعه نه کوو؟ مونږ په تاریخي لحاظ خپلې بعضې خبرې لرو چې هغې نه مخالفت هیڅوک نشي کولی. مثلا جرګه هم د دین د نگانه او هم د دنیا د نگانه. که په دې جرګه کې سره راټول شو او فیصله وشوه دا د افغانانو فیصله ده، بیا به مخالفت پکې څوک وکړي؟ یعنی خو که افغانانو چېرته خپله فیصله کوله، وختي اشاره ورته وکړه نبی و مکرون کې، ما تا ته ویل چې که افغانان څوک په قلار پریدي فیصله کوي او کړې ده، تاریخ دې شاهد دی. تاسو په دې باور یاست چې طالبان چې کومه خبره کوي چې موږ د امریکا سره مسله حل کړو، فکر کوي چې کابل سره به خپل مسله حل کړی شي؟ کابل کې چې کوم لوري ناس یغو سره به خپل مسله حل کړی شي؟ کابل سره مسله د دوی داخلي مسله ده، خو په هغه کې حلوي رښتیا هم نه اړیکی شرایط لري. لکه مخ ته تاسو واورید اوس کته موږ ټول په یو تیګه تلېغه ولاکه جوړوم کې صحیح، که اوس موږ وایو چې طالب سره همداسې کېږي، امریکې سره همداسې کېږي، او حزب سره داسې کېږي، فلانی سره داسې، نه ته دلته دا مطالعه کړه چې طالب توان ته خپله وایي چې پنځه څلوېښت فیصده ځمکه زمان اخیستې ده، دا خو ډېر غټ قوت دی که نه؟ دې سره چې ته جوړېږې ته څنګه د دې تمه کوې چې تا به تا سره مساوي په مساوي کینی او هر څه به حل شي او جنجال به هسې شي؟ نه، زه وایم چې د افغانستان په دیموکراسۍ کې ګوره، کله چې خلک ځان ته حکومت جوړوي، انتخابات کوي، د خلکو حکومت د خلکو دپاره د خلکو باندې صحیح، دا د دیموکراسۍ. اوس په دیموکراتیکه توګه زه تعین شوی یم،
ما ته یو جنجال پیښ شو چا ته لاړ شم امریکې ته روس ته چا ته زه باید خپلو خلکو ته لاړ شم چې تاسو ته انکړم او څه وکړم ډېره مننه یعنې د افغانستان خلک دې اصلي وپېژندل شي او د تصمیم ګیرۍ خلک داسې وایي چې لویه جرګه د کشالي حل کېدای شي یا یوه برخه هره جرګه چې په نوم پې لویه ږدي عنعنوي ږدي خو بیا د لویې جرګې دایرول شرایط مطالعه شي باید د عنعنوي باید مطالعه شي نور مطالعه شي دا خو یو بیل بحث دی چې هلته بیا شکونه ځینې نور پیدا کېږي نه خو زه وایم چې هغه خو بیل دی خو موږ به دا جرګه جوړو که نه به جوړو اس به نه جوړو تر څو چې ژوندي خو جوړو به نو خو دا باید حل کړو دا باید مطالعه کړو یعنی تاسو وایئ چې د سولې دپاره د لارې جوړولو دپاره باید یو جرګه وشي چې زه وایم چې د سولې دپاره دا د افغانانو اخیستل شوی صلاحیت باید بیرته افغانانو ته تکیه وکړي یعنی افغانان دې خپل تصمیم په خپله ونیسي په خپلو ملي مسایلو کې او هغه مسایلو کې چې اوس خو که دا خبره ومشي طالبان هلته وایي چې زه افغان لوري سره نه کینم هر څوک چیز نه ورسره نه دا خو هغه مرحله ده چې دا افغان سره نه کینی خو د حکومت سره نه کینی بیا ګوره موږ مجبور یو چې په حکومت خبرو وکړو که نه زه غواړم اصلا چې نور افغانانو سره کینی یوازې حکومت سره نه کینی خبره دا ده کنه اوس که زه اوس موږ خبره ما وکړه اوس که زه وایم خو همدا وایم چې هغه د حکومت نه مني کنه وایي چې دا خو بل څوک دی زه د اصل سړي سره خبرې کوم صحیح چې اوس ناست دی کور ودان سمون صاحب تاسو یو خبره وکړه چې د حکومت اراده باندې چې پلاوی وټاکه دا معنی چې یا راضی نه دی یا اراده نه لري فکر کوئ چې دغه سي پلاوی ټاکل یا مثلا د حکومت سړخت د امریکا سره په ګډه لوري کې د سولې په تړاو باندې ملي دی که خپل سرنوشت نه ویني په سولې په هڅو کې اساسي مشکلات دواړو لوري کې موجود دي امریکا د ستونزې د حل لپاره ډېره بیړه لري هغه معلومه خبره ټرمپ وایي چې زه باید د ټاکنو مخکې یو ملموسې نتیجې ته ورسیږم ځکه دا ولس کلن سره خبره د کابل په خفګان ده د ملي ګټو په خاطر باندې سوړ روان دی او خپل راتلونکی نه ویني پکې اعظم بیرته ښه د امریکا مجبوریت دا ده چې جګړه ختمه کړي او سلام ته په میز باندې نتیجه واچوي چې طالب سره موږ مسله حل کړه اوس د افغان حکومت څه شی ده افغان حکومت مشکل دا ده چې ټاکنې را روانې دي هم په حکومت کې داخل سیاسي ډلې هم له حکومت بهر دوی په دغه شرایطو باندې چې امریکا یې غواړي او طالب یې غواړي هغسې سوله نه کوي دوی وایي چې طالب دی راسي وسله دې په ځمکه کېږي د حکومت یار غوندې بس هر کې به ورته یو انمانځغونډه ونیسي او چکچکو باندې بدرګه مسله وهلي داسې نه کوي دا سیاسي قرباني غواړي چې متاسفانه نه د پخواني حکومت داسې کوم هغه درلوده او نه اوسني یعنې همغه وسله په ځمکه کېږي او اساسي قانون مانه په دې باندې خو څوک نه راځي درسره دا هغه پیکیج چې کابل وړاندې که طالبانو ته هغه کافي نه دی هغه بیخي کافي ده مګر دا یو نه ویلی چې په کومو شرایطو باندې خو بیا هم همغه شرایط ډېرو بغه او پراخو ازادي درکوو درته په پاسپورټونه درکوو درته بندیزونو لیست نه دا خو دا خو ټول د حزب اسلامي سره هم که لغې یو کوچنۍ ډله هم د تا سره د سولې بهیر کې یو ځای کېږي ته باید د امتیاز ورکړې مګر په کومو شرایطو باندې ته دغه ورکړې اوس خبره دا ده چې موږ وایو چې دې نتیجه به څه شي کله چې امریکا بیړنۍ نتیجه غواړي او له بلې خوا افغان حکومت په دې باندې تاکید کوي چې دا پروسه زمونږ په همدې اوسني حکومت په چوکاټ کې روانه وي نو دا خو فکر کوم چې پایله به هغسې چې ولس یې توقع لري نه وي بل د دې عواقب به څه وي که چیرې امریکا او طالب په همدا اوس په کوم هغه کې چې دوی روان دي په کوم نقشه باندې چې دوی روان دي که په دې حالات کې یوې نتیجې ته رسیږي او د حکومت اګنور کیږي او جمع سیاسي ډلې په افغانستان کې او نور اقشار اګنور کیږي دا بلې جګړې ته زمینه سازي ده په افغانستان کې د جګړې لپاره کافي دلایل د ټولو سره شته که امریکا له طالب سره یو اړخیزه معامله کې قدرت طالب راولي نو دلته خو دا ډله چې په حکومت کې دی له حکومته بهر دي نو ته دوی به داسې ارامه کینی او ته فکر نه کوې چې د سیمې هیوادونه به داسې ارامه کینی چې بیا به دوی باندې پانګونه ونه کړي دا شرایط باید په نظر کې ونیول شي هماغه طرحې موږ موافق شي سوله باید یوه عام شموله هغه وي پروسه وي او مشارکت داسې پکې پراخ وي چې د ټولنې ټول اقشار
کاغه سیاسیون دی کاغه مدنی ټولنه دی کاغه خزی دی کاغه نور اخشار ټول باید په دې پروسه کې داخل وي او ملی مصلحت په پام کې ونیول شي او د مسلې ته د حل لار پیدا کی. بدر صاحب یو حل لار چې نسیخ وسوځيږي نه کباب وسوځيږي سیمه کې قانی شي د افغانستان په تړاو باندې او کابل خفي کابل قانی شي بیا سیمه خفي طالبان قانی شي بیا کابل خفي یا امریکا یو لور خامخه خفي کیږي یو غونډارې د افات راغورځيږي څه باید وشي چې دغه ټول څه یو منظم خواته روان شي او سولې یقیني شي په افغانستان کې دونه ښه نسخه موږ سره مخکې موجود نه خوښ وکړي وو نقطه مشکل والی دغه څنګه تاسو ګومان کوئ دا نسخه موږ سره شته موږ بخلیکو ولدينا څنګه ور د دولت خو تخصصي اداره لري ورخه د سکتوري وزارتونو د خارجه او د وزارتونو شورا امنیت دوی خو دې باندې کینی بحث بکې بل اخر دیو دغه د واټنونو دغه وسنۍ خندون د دیو دغه بدري ودانه کې چې دوه ورځې نه ویني بیان ورکړي هغه سره خلک بخته شي موږ براش تفسیر بکول تا خو دولت بل اخر دی د پاره 15 کال شپه کال پران باید ولري چې وسنجي کداغه سيناريو مخترع شي موږ څه باید ولرو څه باید وکړو تاسو وایئ چې دا کار نه ده شوی دروزه خو شو نو ګومان کوم چې شي نه څرګندې نو معلومې ده به نو بل اخر د والي صاحب خبره وګوره مجبور چې موږ دې یو ناشته درلودل دا نوم چې د جرګه دې شورا کې نو بل اخر ناشته به وشي صحیح دینه بغیر نه کېږي اوس فزیکی نه ګان نه شي کولای چې یو ډله پاز بل دخي ما هوکی ور ماش کوم متعلق رسول مورتی ګورخه سول هغه ځکه چې دولتونه معمولا رو رو به تقویې پیوړی کی مخالفین ضعیف کی دون ضعیف نه شي له منځه لاړ شي یو خه موډل موږ تاسو تاجکستان هم درمونګه البته تقریبا ان شبیه سیناریو نو دلته اوس برعکس دی دلته اوس جنگونه د غرون نارغه کله د کورونا ولوسوالې ولوسوالې نه به ولایتونه د اوس کابل درسته دي جن صحیح هیڅ برخه د کابل امن نه دی اوس صحیح د کابل کې دا 15 کال څخه تفاهم جوړ شو د قومي واحدونو مې سکه هغه تقریبا لمنځه تلو حالت کې دی اوس څور از مکتاس ولې ده ځنې مشخص برخونه مظاهری پورته شوې صحیح دا یو بل جنجال دی اوس صحیح دغه حالت کې کچېری د ټول سیاسي مشران د عقل نه کار وانه یو هدف لري خپل خود گذریونه کې ځان دغه نتیر نشي صحیح دغه د خپل مطالبه مشدد ششد مات سره وړاندې کی حکومت هم وجه زده اساسي قانون یو ټکی نتیری کوم نه سره بیا نه کیږي نو بیا ډیر مننه وای دې سیاسي حرف اخر به سي زما خو اخري خبر هم دغه و چې خلکو ته مراجعه وشي اوس افغان حکومت په دغه حالاتو کې چې یو ډول راګیر غونډې دي یو ډول پردې ځانې اساسي چې په کار دي چې بیرته په دې پروسه کې ځان داخل کی چې داخل کې خلکو ته د مراجعه وکي ها او د خپل خلکو نظریات دی واخلي او د خلکو نه د پښتنه وکي او د خلکو چې څه نظریات او اغنيڅ کی او پاکستان ته په صغر د وای په د خبرو دی ونغولېږي ورته دی وای چې ولدا کار نه ته د لوب پرې ده ولدا کار نه کوي تر اوسه ولته امریکا ده ها امریکا یې نه غواړي چې خو خیر هغه خلکو ته د کابل مراجعه وکي او ډیر من ستاسو رسې خبره د سول لپاره غ ایدیال تاریخ چې موږ لرو بیت د امر مطابق د لار نقشه جوړ شي امریکا تسهیلون کی توګرول لوبوي سید د امانو چې د مسلې هم داړخته مګر دغه رقم د تیر دوه ناس کې چې دوی کوم پټ ناس یو بل بیان ته شریک نه کده زموږ لپاره اندېخنه وړ مسله بل مهمه مسله دا د موږ لدی ډاری غوچه ک طالب او امریکا موافقت رسی یو دلته به نظام رزي د نظام برخلیک بس د حکومت نه د نظام د حکومت او د دولت ترمنځ وای فرق وکړو هغه اساسات چې جمهوریت جمهوری نظام په اساس قانون کې ټاکلي په دې باندې مامله ونیسي څو کرخي به د ترمنځ راکشه بل دا چې دا تضمین په کار د چې تر جګړې ورسته ایواز سوله مهمه تر جګړې ورسته صبح ډیر مهمه ده اسې نه چې بیا سبا موږ له پاکستان نه ورته موږ پاکستان سره یو ستراتیژیک صبح ته رسیدو کې ډیر ضرورت لرو چې سبا بیا له دې خوا موږ ډیر مهمه ستاسو له راتګ نه مننه په خیر راشي چې امریکا د دیکتاتوري په زور غواړه د خشروي به اشتباه دي نو د حکومت هر څوک چې حکومت نو دونه ضعیفونه غندل شي حکومت سره خبر نه کوي تخپل سره وسره کیږي ډیر مننه د فودي معنی چې تخپل کور ودان لاره تک نه مننه تو دي خبرینن هم دومره په لامه سپار